د نیوز پریس چینل لیدونکو السلام علیکم. ستړي مشه په موکړه تازه لاندو مهمو خبرونو ته. مالیې وزارت ویلي چې افغانستان بل ایران 350,000 ټنه تیل وارد کړي چې په کوردننه د بیو پر ټیټولو کې به مرسته وکړي. ایران ته د افغان پلاوي د سفر پر مهال له یوه ایراني شرکت سره د همدې لپاره یو تړون لاسلیک شوی دی. ایران او پاکستاني لوري د افغانستان په اړه خبرې کړي. د افغانستان لپاره د ایران ځانګړی استازي حسین کاظمي په اسلام آباد کې د پاکستان د بهرنیو چارو له وزیر بلاول بټو سره کتلې دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت له لوري په همدې تړاو خپاره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې دواړو لورو د افغانستان د اړوندو مسایلو په تړاو همکاري او ګډ کار مهم وبلل. او بهرنیو چارو وزارت وایي کنګل شوې شتمنۍ د افغانانو ملکیت باید آزاده شي. د بهرنیو چارو وزارت ویاند عبدالکار بلخي د چین له CGTN تلویزیون سره په مرکه کې ویلي لویدیځ بانکونو کې د افغانستان بانک کنګل شوې شتمنۍ د افغانستان د ټول ملت ملکیت دی او اسلامي امارت له امریکا غواړي چې د شتمنۍ له هر راز شرط پرته آزاده کړي. بلخي زیاته کړې چې د افغانستان بانک د شتمنیو کنګل کېدو افغانستان کې اقتصادي فعالیتونه زیانمن کړي او ملک د ماتې له خنډونو سره مخ کړي دي. د بهرنیو چارو وزارت ویاند ټینګار کړی چې د امریکا په شمول له ټولو نړۍ سره د متقابلو ګټو پر بنسټ اړیکې غواړي. د ویلي نړیوال باید دا ومني چې افغانستان متفاوته ټولنه ده چې ځانګړي دودونه او مذهبي اصول لري. هغه ټینګار کړی چې افغانستان باید د امریکا د متحده ایالاتو توره کاپي نه وي او نه باید د هڅه وشي چې د افغانستان د خلکو په زرګونو کلونو پخواني دودونه په یوه شپه کې بدل کړي. بلخي د نجونو پر زده کړو د محدودیتونو په تړاو ویلي چې پر منځنۍ کچه د نجونو پر زده کړو بندیز نه دی لګول شوی بلکې د زده کړې د یوې لاندې مودې لپاره ځنډول شوي دي. هغه ومنله چې یوه ډله خلک د نجونو د زده کړو مخالف دي چې اوس یې د قانع کولو هڅې روانې دي. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.